دغه دغه چې ولا هم نه من ته ځان نه وغږېږه ته نه نه چې تاسو ځان. خبر کوم نه کوم گیم کنه ما ته ریکوست یې مرولې دی لک تو یا دغه محمد اده پسې کمنټس وکلان دی وای کنه خلیلا څه بو هو یا ما یار څه مزو کې ولا به خي خړې مزي دي چې تر ته خوي ها چرته یې نن سما چرته یې بچای دا دروې غیاي ګیس ټول ډبل ټیبو کې بروډ شیر کې شامل دي دوی ته وایي چې بس دا یو یو ګیم بو د سرا وکان سایډ په پنیشمنت کې کې دای اسو کې دی پنیشمنت او 5000 کې دای المندس ده 5000 پورا کا هالو اه ډبل ټیپ ډبل ټیپ دا ډبل ټیپ سنگ تیز یې نشا به ټول دراو نه پتا مشکلات او ودر او د سینګ موبایل یې ورسره سایدو نه کوم مشکله خو هم د ځالین کې هم سایدو سایدو خو هم نو خلیلا او زه غواړم چې تاسو سره واتس اپ کې غپو لګوم واتس اپ غاب بیا ځي چې تاسو نه لګون دلته چې څنګه منا غاب لګاوې غاب لګاوم مشکل نه ست سایدو سره ولا دومره خو ملګری او پنیشمنت ډانس ته پنیشمنت کې صحیح دو نو وای چې ته ما پنیشمنت کې د ګیم ډبل پوري بز پنیشمنت کوم کنه آی ګیم ډبل پر به کې نشته مشکل صحیح دو مزه تا ته یو خبر کوم زلاندا زلاندا بچیا پنیشمنت چ پو کو سوال دای آی ته بڑا ته خو د سره کای آی ډی ولا به خې په د فو کې دا سر نیولې دو ډبل ټیپ شي شاو خدای چې چا ملګری مو په دا غنه چې کړی دی نه پیګم ویلکم ګایز ټول ته ویلکم دی برو چې واکو بای چې انا را پاکستان سم دا ته یو ډیرو لګینګا پیدو انور نوم دې قسم دې نوم دراین شو جان انورا انور یو ټوپیرو لګ پلیز ډبل ګلو کوي ګایز نه اورک زلاندا بچای څو ول دی ته زای سلو لاس نه ډبل کیږي زلاندا جار سیدا ګینګا ټوپیرو لګ دې سیدا یار ته خدای پښه غنه جار شه زه د پښه مې نه کوم پلیز دلو ټو پیرو لیږه دغه شان لیډ واړ وای واړ وای واړ وای ډبل کی ډبل کی وای نه غټي وای نه غټي ټانک یو ټانک یو ټانک یو کینګا جار دې سمای کینګا ګاډي په وای ټو بیا په ډبل کی په دمانه ډانس کوم صحیح ده کنه چی سو کسانې په دمانه باندې ډانس کوم صحیح ده کنه په خلیل باندې دی خپل اټن کوي زبردست ډبل کی ډبل کی ډانس کوي لابیو زین خان guys double shoot your lord kai muhammad ilham khan manana double ke malgari double ke double ke double ke chwai na gati malgari double ke double ke double ke gad leader ka double ke sadi guys double leader ka double kya zalan wala double ke 5000 wala wai malgari chi da punishment po wa ko 5000 pusya kai thank you king thank you king gad leader ka jan king jar jista wa mere de ta wa mere اے دا تو ما وی تکا تو په ما وی تکا تا تو کما دلته می گاو داس متی گی میګ نه یو تینګه اے خبر کو ما تما سر سمړ مین کی خطر لار یې غان دا غزه کې دا مین خ بخوري نه شي ګر ولا موټر د سي در ډاخ کم انور کو پلیز یو مش کړه باندې وین کوي انور ټانک یو جار شما کو نه غاټي په 5000 دای پنیشمنت ملګری په 5000 نه سایدو په 5000 ته کیکا پلیز دای دو پورا کوي ها یو نیم خګ ملګری ورسی کنه چې د 5000 ته ورسی نورګول کې جار د شان نورګول کې الله به دا ته سو کنه داتا د سو نه سی وای نورګول راوړ دی غاړه کنه زین خان والي در واوړي جانو نورګول خو زما خو دلی متا ای جابلار ځان جابلار باندې بیسټ اف 3 دی صحیح دا
سعیدو نه نشته مشکل که جخ پلاوی که داسی بیچو وده گتلو وده گتلو سعیدو بس سعی شوزا ای خلیل ما ته بډانس کی سعید د خپل ایقا د تکمه خو تا به ډانس کی آه ولی نه قربان ما ته ډانس کی ولی مدد نه وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته ولا جاد ته موګر یو لک کانټه زلان دا بچا خلی بد پیندو دارو اترا وردا سے کای ډبل ټیپ او کای ملګر ډبل ټیپ 5000 وا ته تای مسلمانونو دا چی شای شوال ناشتا نه شي کړ خپل ګیم نو ګولا ټین کی ویری مچ گایز جابلا وکاو خو پلیز ګیم بوین کو سیدا وټا جابلا د خپل اچ ونه کی دنه ملګری په د فوکې ور ونه څنګه ور ګولا سیدو سړای بای نه گایز ډبل ټیپ کوي ټول لسر ډبل ټیپ کوي چی سو سات سو کسانا سی ټول ډبل ټیپ کوي شابه د ځړنا لې گایز جابلا کی درې ډډی نه ملګری درې ډډی نه چې خلی پیندو زره ته ورته کی درې ډډی نه درې ډډی نه با سای جګیګا الا جګیګا بچیا الا بچا غانه دي ته ولګو چې نوم شرابي استغمون شرابي کړم الا بچا مړه والله چې تاسو بد کې کنا نورګوال ټینک یو نورګوال شاین زین دا ګټ دوا یو ډانس په کوم یو ډانس پتی کوي صحیح دا افغان ټینک یو حنا دا لاست میچ دی خلیلا حنان دی حنان ګول ټینک دی جګګه یو ډانس وکاو د زده مننه وکم جګګه ته سٹارټ کا رئیس ته وی درشت کې یو به سوا کسونی ملګری ډبل ټیپ چې وکه په 2000 تر رسیدي سه دو ډبل ټیپ وکړي یو به کسون ملګری یو یو زړه ګوند 5000 ډبل شي بدوانی وډانس کو ګایز 900 کسان ناسي بدوانی وډانس کو شاوې ډبل کی لیډ ورکې ټول لیډ ورکې لګ لګ لیډ ورکې 5000 پلیز یار ته بچای واسترګه خو چې مو 2000 تر رسیدي وای نشتا مشکل دغه دای او یا الله اے ګورے ګولا خو تاسو سره کمنټس کیو لیکا پلیز اے د کسٹم سے چې ماته گیفتنګ کړه ته ګورا دادی نیو مړو یار د کسټم یار مالک نه ما قریش نو میره کنا سرګې مکوریشی مونیر کنه وته خامو نیر کنه مرا دا مکوریشی ثانکیو مکوریشی پاګې ممن کو بچی
دا گیم بمن کو گائز پلیز محمد قریش خ محمد قریش محمد قریش حسین تو وای نہ گٹی نور گلا مگر ڈبل ٹائم کئی زلان داس او سجد شاہ گلا تو تت ما کا سجد شاہ گلا سے دی جان سمت جام گری تو کلو کا جام لما اس کولی کولی ویڈیو بو وی نہیں دپلا دا ولا پرد سنا گل دی ور لور کا جان جام لما ریڈی لیڈر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو کسر سر ناستے سجد شاہ ٹینگ چو جڑ گیا قربان اے علاقہ مال دے برس کری آو گارت خبا نا کے نا نا وی ما تا چیزا ما مال گرے بولتا شوے دے وی منیر پی کے تما تخلاف گفتنگ او نیڈی رو رسول یار جار نرگولا جار دشان نرگول شاینا جار دشان نرگولا تا دا جاندائی بی ملګری یو چې وای نه ګټي چې وای نه ګټي سنایپ ته کی منیریا پښکټه یو کور نه دی خدای دې غار کنه کنه دا ماره ګوره ورته کوله دا ماره ګیم ته ګوره چې سیګو ویلکم دی برو ورته کوي ملګری ته نه نو سو کسان ناسي ګایز ډبل ټیپ کوي شاو ډبل ټیپ کوي ټول ډبل ټیپ کوي یالي دا ګیم ډبل ټیپ پر ملګری خار شي ډبل ټیپ چې وای نه ګټي کینګ لالا ټیپ ګیم باندې کوم درې انشاء الله ګورو ولته وان نور ولته ما پرې کده زلاند ته څه وای اخیری وخت زلاند داغه وخت دا وخت ملګر یو غار سنایپ غار مرمر دا نشمن ورا او ته د زایستر شنه محمد زمانه شر ته وین بسروغل کډ خو غوښ نه د کمر ګل ټین چې ویری ما په سپیډ کا وا ثانک یو قریش ثانک یو ورو ته راګم مرمر ته ته غار ته سي جه ها مرمر ته غوښ نه په سپیډ کو ډانس نور ګل شاین ثانک یو ویری ما جار د شان کینګ لالا ثانک یو جار شمان ورا ثانک یو محمد زمان کو کوب لایک ته کا بندا ثانک یو سجد شاه ګل ثانک یو منو ثانک یو کوم جار شما فالو بیک کو جان فرینڈ میں کی جان سرا سٹارٹم بے پلیشمنٹ ہم جان وایا لام بی با آپارین دویم ڈانس پکے آپارین او دریم گو گونا بنی سی میچ پلے کا ڈبل پوری آر یو با ڈبل پوری خواہ آر یو شیف با ڈبل پوری وہ دارگا یو ملر دادا دلتا یو اس پی زائد ہے دادا بلاک کم داگا ہی غرات سے زیادی کی کلا چشے کی لائے اخوالای سالای خموی چخ ولا گوی ڈبل پر بوگی گینا ونه سو اے خلیل وای کاری در بانی سلام کای دس نو گوری دس نو گوری دی نا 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 زدا تنو گورا زدا تنو گورا زدا تنو گورا ما گورا چنا گوری نه خو تو وای گینا بنا سو دا سونگ لا گوم دانس کو ساده ساده خول گوندی زا ترخه ترخه کسونه سره سوهیل لا لا کوي چې ما خپل ګندګی را کوم چې تاسو نه ملګری د بلکې کې در وی سوا کسونه یا ګندګی یو بل دا شار پون ګا پول ګردګی را پول ګندګی را چار دې صدر خان ټینک یو لیټ ور کو ها لیټ ور کو خټه بل کې لیټ ور کو پنځه نه مې ګندګی را تا غار کې چې ته بیا ول لوري دا یا در ګو بس بل کې خاص صبر بل کې تا باندې بزنه کمې پلیشمنټ کوم صبر شکا ته مو کړې ملګری ڈبل کی ڈبل کی ڈبل کی وات ایم اپ گدل ہاں ہاں تھینک یو ملګری اے ڈبل اے گائز ڈبل اے ہاں لانے ڈبل دے ملګری ڈبل کی کوشش وا کے تھے دو چہ دا سڑائی گا کو دنیا گل تے پول گاندا گرا اے تاد و سر من پو ڈبل کی او یا لا چھ شے سر ملګری محمد قریش لو یو بری محمد قریش